جانانه دې ځل چې له خیره مزدوري وکړم جانانه دا ځل چې له خیره مزدوري وکړم تا له پانځې بخلم ځان له به ستار اخلم جانانه دا ځل چې له خیره مزدوري وکړم تا له پانځې بخلم ځان له به ستار اخلم سحره د نرګس لیمو دې اوښکو باندې تر سحره د نرګس لیمو دې اوښکو باندې تر او شبنمه تا راوړې وه قصدن هغه خبره مننه سواره کې به معذور ته د غرور پیغله ودیږي سواره کې به معذور ته د غرور پیغله ودیږي پکار دې د دې رسم انسداد دې زمانه کې کلام مطلب دی چې حسابه د ابجدو مثلا هغه خبره حسابه د ابجدو حسابه د ابجدو مثلا هغه خبره او د کاڼي زمزمه کړله سهون هغه خبره حساب د ابجدو مثلا هغه خبره او د کاڼي زمزمه کړله سهون هغه خبره سحره د نرګس لیمو دې اوښکو باندې تر سحره د نرګس لیمو دې اوښکو باندې تر او شبنمه تا راوړې وه قصدن هغه خبره مننه بالکل ولې نه زبردست یار ډېره مننه ډېر ښه سوچ او ډېر خیال او ګریوانه چې په لاره دې ریښې راټولوم ګریوانه چې په لاره دې ریښې راټولوم ګریوانه چې په لاره دې ریښې راټولوم او ما هم وچاته کړې غالبا هغه خبره ګریوانه چې په لاره دې ریښې راټولوم او ما هم وچاته کړې غالبا هغه خبره مننه او لګیا یم داغونه د زړګي د پاسه ږدم لګیا یم داغونه د زړګي د پاسه ږدم او چې ونه کړم چاته تېر وطن هغه خبره ډېره مننه تو الفاظ عربي دغه کې ډېر ښه او چې بیا خپله واده باندې پوره نشي خطې چې بیا خپله واده باندې پوره نشي خطې څوک ولې چاته وکړي مجبورن هغه خبره دا ډېر کمالي شعر دی او مسرور صاحب بیا ووایه او چې بیا خپله واده باندې پوره نشي خطې څوک ولې چاته وکړي مجبورن هغه خبره او شو هر واقعه کې واقعي ولې واقعي شو هر واقعه کې واقعي ولې واقعي او چې چېرته کې واقع شي واقعا هغه خبره تکرار لفظي پکې بالکل او مونږ هسې به پخوا خاطر کې نه راځو د چا مونږ هسې به پخوا خاطر کې نه راځو د چا او د چا لپاره کېږي تکرارا هغه خبره ډېره مننه ډېره او مونږ هسې به پخوا خاطر کې نه راځو د چا او د چا لپاره کېږي تکرارا هغه خبره او بس هسې خبرې کږوم او سموم بس هسې خبرې کږوم او سموم او هغه دا خبره تقریبا هغه خبره او بس هسې خبرې کږوم او سموم هغه دا خبره تقریبا هغه خبره او مسروره ستا خبره خو خبره وي منم مسروره ستا خبره خو خبره وي منم او د کاڼي کرښه یقینا هغه خبره مسروره ستا خبره خو خبره وي منم او د کاڼي کرښه یقینا هغه خبره او حساب د ابجدو مثلا هغه خبره او دې کاڼي زمزمه کړله سهون هغه خبره ډېره مننه ډېره مننه مسرور صاحب
یقینا چې ډېر زبردست او د قافیې ته خیال و یاره ډېر زبردست قافیه او سوچ او فکر او د لفظونو هغه استعمال نو ډېر زبردست هغه لفظونو جادوګري چې څه ته وایي بالکل هغه یې کړې ده یو جان مننه مسعود پښتون صاحب راځو چې اوس د چندر صاحب نه خوندور کلام ووایو مهرباني ستاسو ډېره مننه زه به درته یو ساده غوندې غزل لیدا به سره شعر کوم چې دا منظر په ختمېدو د بس که راشه دا منظر په ختمېدو د بس که راشه غر نختر په ختمېدو د بس که راشه دا منظر په ختمېدو د بس که راشه غر نختر په ختمېدو د بس که راشه او ته زما د زړه درمان یې زما ځان یې ته زما د زړه درمان یې زما ځان یې دا باور په ختمېدو د بس که راشه ته زما د زړه درمان یې زما ځان یې دا باور په ختمېدو د بس که راشه او ستا د یاد په جولایې واورې وریږي ستا د یاد په جولایې واورې وریږي دسمبر په ختمېدو د بس که راشه ستا مننه او ستا د یاد په جولایې واورې وریږي دسمبر په ختمېدو د بس که راشه او د دیدن د ارمان تنده مې کړه ماته د دیدن د ارمان تنده مې کړه ماته بس نظر په ختمېدو د بس که راشه د دیدن د ارمان تنده مې کړه ماته بس نظر په ختمېدو د بس که راشه ستن او تار او د مالوچو پشم ګورم ستن او تار او د مالوچو پشم ګورم ستا اثر په ختمېدو د بس که راشه وی ستن او تار او د مالوچو پشم ګورم ستا اثر په ختمېدو د بس که راشه تور جادو مینت زاره او زور کړم ستړی تور جادو مینت زاره او زور کړم ستړی هر هنر په ختمېدو د بس که راشه تور جادو مینت زاره او زور کړم ستړی هر منت هر هنر په ختمېدو د بس که راشه او ستا تصویر ته په کتو کتو شو ویلې ستا تصویر ته په کتو کتو شو ویلې ستا چندر په ختمېدو د بس که راشه ستا تصویر ته په کتو کتو شو ویلې ستا چندر په ختمېدو د بس که راشه هر منظر په ختمېدو د بس که راشه مننه چندر صاحب خدای پاک دې راته تل ژوندی او ښاد او باد لره ډېر زبردست کلام او اوس چندر صاحب ته خواته زما نه دا مایک ویلي او ما ته بلې نه راکېږي زمونږ تاسو خو به نوید راهي صاحب ټول تقریبا پیژنې او نو تعارف محتاج نه دی او مونږ به یو کلام اورو او تقریبا ټول شاعري زما ډېره زیاته خوښه ده خو نن به داسې کلام د دوی نه اورو کوم چې د دوی په خپله باندې خوښ وي یو جان مننه یو زوړ کلام دی را سره چې ارشاد نازونه په چرچقو دی ادا پکې ګډېږي نازونه په چرچقو دی ادا پکې ګډېږي یارانو داسې وخت دی چې ښکلا پکې ګډېږي ډېر ښه دی نازونه په چرچقو دی ادا پکې ګډېږي یارانو داسې وخت دی چې ښکلا پکې ګډېږي او چې ترنګ د رباب خور شي د پانزیبو په شړنګا کې چې ترنګ د رباب خور شي د پانزیبو په شړنګا کې نو زیرې د وصال به خامخا پکې ګډېږي ډېر ښه دی زبردست چې ترنګ د رباب خور شي د پانزیبو په شړنګا کې نو زیرې د وصال به خامخا پکې ګډېږي او تا هسې په سینه راته جوړه لاسونه کېښول تا هسې په سینه راته جوړه لاسونه کېښول دا شیخ ګور زمان نه هم سیوا پکې ګډېږي مننه تا هسې په سینه راته جوړه لاسونه کېښول دا شیخ ګور زمان هم سیوا پکې ګډېږي او راتلل دې بختور شو چې د سترګو په انګړ کې راتلل دې بختور شو چې د سترګو په انګړ کې دا اوښکې نادیده مې په خندا پکې ګډېږي مننه راتلل دې بختور شو چې د سترګو په انګړ کې دا اوښکې نادیده مې په خندا پکې ګډېږي او د پنجو په سرونه چورلکونه خوري تاویږي د پنجو په سرونو چورلکونه خوري تاویږي بیخي دغه جینۍ په شان زما پکې ګډېږي مننه د پنجو په سرونو چورلکونه خوري تاویږي مننه
د پنجو په سرونو چورلکونه خوري تاویږي بیخي دغه جینۍ په شان زما پکې ګډېږي او دا شعر مسرور صاحب چندر صاحب جی په خپله بېوسۍ راله والله چې غوسه راشي په خپله بېوسۍ راله والله چې غوسه راشي حجره ډکه او لوړه د هوا پکې ګډېږي ډېر ښکلی دی په خپله بېوسۍ راله والله چې غوسه راشي حجره ډکه او لوړه د هوا پکې ګډېږي او د تمې خوشي کور ته چې سپرلی د امید راشي د تمې خوشي کور ته چې سپرلی د امید راشي نوي د ارزوګانې وارخطا پکې ګډېږي مننه د تمې خوشي کور ته چې سپرلی د امید راشي نوي د ارزوګانې وارخطا پکې ګډېږي نازونه په چړچقو دي ادا پکې ګډېږي یارانو داسې وخت دی چې ښکلا پکې ګډېږي مننه زبردست